أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اما بعد، محترم ورونو، دا اخلاق دا سلسله بنزم پتا ورونو، دا شو اخلاق او شو خویو دا جمله څخه یو بل شخوی دا وفا خوی دی، خلق الوفا. او پا دی پتا کی با ان شاء الله تعالی دا وفا دا خوی پا بارک بحث او خبری وکو، او دا بحث با په یو پښتنه سره شروع کوم. هغه دا چې آیا ته وفا کوونکی یا وفادار یې؟ طبعا د دغه پښتنې په جواب کې هر څوک وایي هو زه وفادار یم، مګر د مخه تر دې چې د دغه پښتنې جواب راکې، زه غواړم چې یو څه فکر وکې. په دغه پښتنه سره پنځه نورې پښتنې تا ته متوجه کېږي. اول، زه پنځه پوښتنې درڅخه کوم، پس له دغه پنځو پوښتنو دوهم وار بیا درته وایم چې آیا ته وفاداره یې. ورونو، وفا په پنځه قسمه، وفا پنځه قسمه لري. او وفاداره و هغه چاته ویل کیږي چې د وفا دغه ټول اقسام پکښې موجود او پیدا وي. که په ما او تا کې دغه پنځه قسمه وفا موجوده وه، بیا نو زه او ته وفاداره یو. راسی چې تر هر څه دمخه موږ د خپلو ځانو څخه پوښتنه وکړو چې آیا زه وفاداره یم که یا، خو د دغه پوښتنې جواب تر هغو نه وایو تر څو وروستنیو پنځو پوښتنو ته جواب ورنکړو. دغه پنځه پوښتنې به یوه یوه درته بیانوم، او د هغو جواب د خپل ځان سره وایه. اوله پوښتنه، آیا د الله عز وجل سره دی د هغه پر وعدو او عهدو وفا کړې ده؟ دوهمه پوښتنه، آیا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره دې وفا کړې ده؟ دریمه پوښتنه، آیا د خلقو سره په خپلو معاملو کې وفاداره یې؟ یعنی د خلقو سره چې کومې مالي وعدې لرې، د وخت وعدې لرې، د کارو وعدې لرې، هغه دې پر خپل وخت او په صحیح ډول سره سرته رسولي دي؟ څلورمه پوښتنه، آیا تا د هغو کسانو سره چې ستا په ژوند کې ستا سره نیکي کړې ده، پر تا یې فضل او احسان سته، وفا کړې ده؟ پنځمه پوښتنه، آیا تا د هغو کسانو سره چې ستا د ژوند په سفر کې ستا ملګري وه او یادي، وفا کړې ده؟ یعنی هغه کسان چې ستا سره یې وخت تیر کړی دی، یا دغه اوس وخت در سره تیروي، ګډ ژوند در سره کوي، د هغو سره دې وفا کړې ده؟ پنځه پوښتنې سوې، د الله عز وجل سره وفا، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره وفا، د خلقو سره په وعدو او معاملو کې وفا، د هغه چا سره چې ستا په ژوند کې ستا سره احسان کړی دی وفا، او د هغو کسانو سره وفا چې تا د ژوند په سفر کې ملګرتیا ورسره کړې ده، وخت دي ورسره تیر کړی دی. د دغو پنځو پوښتنو تر جواب ویلو وروسته اوس راته ووایه چې آیا ته وفاداره یې که یا. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي لا دین لمن لا عهد له، یعنی هر هغه څوک چې د عهد او وعدې پابندي نه لري دین نه لري. وروره، مه ورخطا کېږه. د حدیث شریف مقصد دا نه دی چې ته بالکل مسلمان نه یې، تا د مسلمانۍ څخه باسي، بلکې د حدیث
شریف مقصد دادی چې ستا دین او ایمان کامل نبی، نو ای هغه څوکه چې ته پر وعده وفا نه لرې ستا دین نه دی پوره، ځکه هر هغه څوک چې وعده خلافی کوي، خیانت کوي، چم او غدر کوي، هغه خپل دین څنګه ساتلی سي؟ لا دین لمن لا عهد له. او اوس راسی چې دغه د مخنۍ پنځه پوښتنې یوه یوه په تفصیل سره بیان کو، ځانونه په پوه کو او په خپل ژوند کې عملي کو. اوله پوښتنه، آیا ته د الله عز وجل سره وفاداره یې؟ ورونو، د مخه تر دې چې دغه سوال او د هغه جواب وڅېړو، غواړم چې موږ او تاسې ویوې عجیبې موضوع ته متوجه سو. هغه دا، هر وخت چې موږ د اخلاقو د یوه خوی په باره کې خبرې کوو، اولا هغه خوی باید د چا په مقابل کې عملي او پر ځای کو؟ د الله عز وجل. دا عجبه نه ده؟ کم وخت چې مو د تواضع په باره کې خبرې کولې، تواضع مع الله، بیا مو د امانت په باره کې خبرې کولې او ومو ویل په هغه امانتو کې امانتداری لازمه ده چې الله عز وجل په امانت درکړي دي، بیا مو د احسان په باره کې خبرې کولې او ومو ویل احسان مع الله، او اوس د وفا په باره کې خبرې کوو، بیا هم وایو وفا مع الله. دا ولي؟ ځکه چې اخلاق د عقیدې نه جلا کېدونکی جز دی. د یو مسلمان عقیده هیڅ وخت د اخلاقو څخه نه جلا کېدلی او نه لرې کېدلی سي. اسلام یو عجیب ښه او منظم دین دی، باید ټول اجزای عملی او په ځان کې موجود کې. که یو څوک د اسلام یو اړخ عملی کوي او نور یې پرېږدي، د هغه په شخصیت کې حتما کوژوالی پیدا کیږي، بلکې هغه څوک پوره او کامل مسلمان نه بلل کیږي. یو مسلمان د خپل ایمان او اسلام د کمال او پوروالي دپاره باید د اسلام ټول اړخونه او جزئیات په ځان کې پیدا او موجود کړي، ځکه د اسلام هر جز د بل جز پر پوروالي تاثیر کوي. مثلا که دې عقیده کامله سوه، وبه وینې چې اخلاق دې سم سوه. که دې لمونځ او نور فرائض پوره کړه، وبه وینې چې اخلاق دې اصلاح سوه. که دې اخلاق اصلاح کړه، وبه وینې چې عقیده دې سالمه او کامله سوه. اسلامي احکام ټول همداسې دي چې یو په بل پورې تعلق لري او یو په بل پوره کیږي. دا ځکه چې دغه دین الهي دین دی او د الله عز وجل د طرفه دغسې منظم سوی دی. موږ باید حتما دغه دین د هر اړخه عملي کو او د دین ټول جزئیات راپکښې موجود وي. که عقیده ده، که عبادت، که اخلاق دي، که معاملات، ټول باید صحیح او په اسلامي چوکاټ کې وي. که مو د الله عز وجل سره معامله ده، که مو د مور او پلار سره معامله ده، که مو د خپلې ښځې سره گزاره ده، که مو د ټولنې د افرادو سره معامله ده، ټول باید په صدق، اخلاص او شو اخلاقو سره وي، ځکه زموږ دین په شو اخلاقو پورې تړلی دی. ښه، اوس بیرته هغه خپلې خبرې ته ورګرځم او وایم. د وفا د اقسامو څخه اول قسم وفا، وفا مع الله، د الله عز وجل سره وفا ده. په حقیقت کې د وفا دغه قسم د وفا تر ټولو اقسامو او انواعو لویه او عظمه وفا ده. او هغه دا ده، په هر هغه شی چې الله جل جلاله امر کړی یې او هر هغه شی چې الله عز وجل یې ستا څخه غواړي، هغه عملي او پر ځای کې. شاید یو څوک ووایي چې زه د الله عز وجل سره پر څه شي وفا وکم؟ ما په ټول عمر د خپل رب سره پر کوم شي وعده نه ده کړې. ما په ټول عمر خپل رب ته نه دي ویلي چې یا رب زه دغسې کوم، نو زه اوس پر څه شي وفا ورسره وکم؟ خو په حقیقت کې داسې نه ده. دا یو غلط او خطا مفهوم دی. آیا تا د الله عز وجل نعمتونه هیر کړي دي؟ الله عز وجل څونه ډېر نعمتونه در کړي دي، آیا دغه نعمتونه د وفا مستحق نه دي؟ ته فکر وکړه، دغه ټول نعمتونه چې ته پکښې اوسېږې او ژوند پکښې کوې، دا ټول د الله عز وجل د طرفه څخه دي، لکه څرنګه چې رب العزت جل جلاله